आजम आजे हर बलाना पामान साथे अल्लाह या अल्लाह। सलाम अलैकुम मोरे। वालेकुम सलाम बच्चे। मोरे ता तबियत तो ठीक देखना के ना बच्चे। गोरा माता तो सल पेरे हुए ले कि ना वक्त जे कोर तो मरा जा बच्चे वह खराब दे पुत्र समा खबर बांधे न पेरे सो। ओ मोरे जमुन तो चार सारा दुश्मनी जा मुख फल कार सारा कार साथू वो जेबा उबरा उड़ा या खदा कार तो मिलने पड़े। हाँ दरा वाला माँ दरा वाला मोरे ताता वो खपता था सीधा ड्राइवरानो जोन नुम दासी भी कले टेर खराब सी कले इंजन खराब सी और बस टूल उमर उम दासी तीर सी। आओ गोरा बच्चे जुन दागा से न तेरेगी और न बस तुल मुदा से जुन दाया बच्चे जड़ मरी रहे बच्चे दर जमा पड़दार मान दे बच्चे चिस्ता पसार बने दा सेहरा हो गोरा मा तासु चितंगे खोहे मोरे जोर जमा गाड़ा में सरूस तो द्रोले दे गाड़ी ल खुजे खो अलदर मामा तपोस ते हुमो का बचे जलात खान के सोई पागामन का बुढ़ा देख के बड़ी खैर नहीं। जलात खान को जमाना पर जालिश टाम दस्खत अगस्तल ग्वाड़ी जलात खान जमाना जमा जमका अगस्तल ग्वाड़ी जमा जुंद अगस्तल ग्वाड़ी तब मर कबूल कम उदागदार मान बैस कर पूरा न कम जरूर की तो चलाब खान पहुंचा के बचेगी चमक बचे मानत पे संभाल के बचे दिमाग अखपले खोर सरा करे लवज पुरेशी पुरेशी मामा दमाद दखपले मोर पर प्रवाह ने कसम ली कि मात दाना सुनो नमूनो खाया दासर दादुलम चाह करे थे जबस्ता दबिर दे अवे अवे कतरे बदल जाओ कोई नागलमा वाया चलो बचे चोरे तलु पाए शैतान नु मगस्तो नमख के खल जलात खान नु मखली ददीला के बेतौज बास है और दिल तो मान बगैर हवा खुश बारान हम नशी वरी दे न मलक से आगज मक खुजमा तो बुढ़ा वाली असरदा समा तो मर न पस समा तो लु इसदा लु ब्या नख दे उली का लूर सर दे किस खरगनाए के दे लूर मिजत ज्यासी तमा खबरों में ना और पदे कागजों नो दस्खत उका न मलक से अपना सब अखपल सर लो बे कवल ऐशम दाग इसम के पका गजात दस्खत नशम कवल है नशम कवल है उतरेगा
او دومره یا ساته چې ستا د دې انکار انجام با ډېر سخت وي ډېر دما ژوند کې سوا چې په مرګ باندې ختم شوه ماما تاسو په مخ د ناکامۍ دانه د دې خبرې ثبوت دی چې تاسو ناکامه راغئ نوم په کاغذونو دستخط راوړو جینۍ را اوچته کړه جینۍ خو موږ را اوچته کړې وه خانجي خو یو سړي زموږه لار ونیول څوک هغه بېغیرته چا چې زما سړو سره تندی جنګولو غوسکېږه مه خان ما نه تپوس وکړه دا هغه سړي نوم جانو دی هغه یو سک ځای ور دی اوس پوه شو اوس به رانه جانو په دې دنیا کې نور ژوند په کلار نه تېرئ نه تېرئ جانم بچی سچ په قسمت وو هغه اوښو بچی ستا او زما هم یو دی بچی که ستا پلار دی نو زما ورور هم دی ته صبر کا هغه ظالم نه سزا الله ورکوي هغه ظالمانو ته خو به الله سزا ورکوي او زما د لاسه به ورکوي جانو ودرېږه د خدای لپاره ودرېږه په یو غم کښې راته بل غم مه جوړو بچی او بیا ته خو د خدای لپاره دغه زما اسره یې دا ټیک ده مورې تر څو پورې چې ما د هغو د کورونو نه د کربلا میدان نه جوړ کړی په کلاره به کېننم ته د مور د حکم نه انکار کې چې څنګه زه یم بچې وم هغسې به کې ظالمانو له بچې الله سزا ورکوي الله ته به دې سره بچې واده وکړې داسې نه چې دا بیمار شي بچې او بیا دا زما حکم دی شریفا اے شریفا څه چل دی منشي صاحب ورشه جانو ته ووایه چې ګاډی لوټ ولاړ دی د کوټې مال تیار دی زر تر زره دې اډې ته ځان ورسئ ډېره ښه ده منشي صاحب دا دې لاړم دا دې راغلم ځان نه غر کوم شي ولاړه ولاړه زمونږ د ټیرونو نه واووته په چرسونو په چایانو په پیکوړو زمونږ زهره شره شوه او بیا هم زمونږ نمبر را نهې ولې زه ستا د نیا د ډولۍ لاندې راغلی یم څه بکواس مه کوه مړه تا نمبر به هم را شي مړه خدای راستي که زمونږ نمبر را شي دلته د بدماشانو چلېږي مړه او کار کله ما بدماشي شروع کړه نو نه به تی نه به دې ته اډۍ او نه به دې دا کوڅه ډب منشي داسې به ته منشي دا ستا دا وال به ورته ټول عمر یادي رضا یار
بر وخت کې راته جګړې راغی او ستا د لاسه به زه یوه سر وخورم. وخت خدای دې ستا د دشمنانو سر وخوري یار، زه به ستا د دشمنانو سر خورم او داسې به یې خورم لکه خر چې څنګه پاتن خوري. خو یار ډېره جګړه مو وکړه، زه چې چته په سنې مانه نه وزو چرته یو ګرمه ټوټه وګورو چې دواړه ګرم شو. راځه جانو. او جانو استاد څوک یې ته؟ شریف یم. جانو لالا حکور کې نشته که سسوال جواب یې نو ما ته ووایا. ټیکهدار ویلي دي چې نن ماښام کوټې ته مال وړل دي چې استاد مې راشي، نو دا به ورته ووایې. ټیک ده، زه به ورته ووایم. ڈنگ ڈنگ بلبلے چرتا دی
Yeah.
وای چې پتا څه کې جلال خان څوک دی اخر شه جلال خان ستاسو ته سم معمولی سړی نه دی دا غنوم لک پاته بخلا غری شي ګټ بچو تاسو ماته جلال خان نه خو نو بیا به ستاسو په ټک باندې ته پوس کوم یا تاسو دیوخ اسپتال کې تاسو اکسیډنٹ شوه یو نیک انسان تاسو دلته راوستي د فکر کولو هیڅ ضرورت نشته اوس تاسو آرام وکړئ وایش کی ظالم دا تک مې بلا راو څنګه چلتي څه چلتا زه خو د اسپتال کې ډاکټر یم او کور ته روانم نو اوس دې د ډاکټرې کورس ته لاس واچولو ته چې هغه څلورم جمعه کې تښتېد د پردې خبرې خلک نه کوي سکول نه خو ته هم تښتېدې سرکوزیا ګوره یار زه راغلی یم د یو مریض ملاقات له د ملاقات ټایم خو ختم دی هسې دا جیل دی او که دا اسپتال دی چې زه به اوس په انتظار کې ځان جنډه جنډه کوم اوهو ما هغه کوږ لرګی خبره دادا چې د اسپتال مطلب دی د مریضانو د آرام خیال ساتل اوس مریضان آرام کوي ته به داسې چل وکړې چې ما سره به کور ته لاړ شې نو هلته به چیر وټایم وکړې او بیا به دې خپلې بابي سره ملاو شې ڈاکٹر آخر تما دے عزت خیال ساتا داخل بس ہو راجا چیز خوب دوست عشق ظالم دے بریتون نو نہیں ارے گی او لکے نہیں میں ارے گا لکے ماں دم کرے رکھا سلامت ہوگا کہنا السلام علیکم وعلیکم سلام دستا دوست څنګه دی دا خو ما ته د شکل ټاکو کاری یو خودی خدای دې سمکه یو خودی دا خوله بېځایه ده عشق ظالمه یار خفه نه شي دا لږ مینټل نه مینټل کېسته خیر دی یاره او خدای ته داس چلوګه دا روټه موټه په خکه زو پلوشې منډه ته زم چې سبزی روړم ال ته زما یاران دي کنه فضل خالق او پیند محمد او ګولیار خو تازه تازه سبزی براکي عشق ظالم یار خبر را ده چې زو ډاکټري صاحب سره لګه غوخه نه خوخو ما اس غوخه د خلکو خوخه خو زما نه خوخه هر مو مسافه سره گزارو وجه دا ده کنه دا ګوره دا ټوله غوخه غوخه ده دا کله کچا غوخه خوري او کله پخه غوخه خوري او زی په یو مشه د ډاکټر خزه لگا خیال گوا دا بتا نہ س خزی خبر آورا لگا کاسیرا گونتا ز زما خدا مل من اس ل خیال گوا تو بی غما کینا کنا سوار د سرنی نا سوار بندل رلما زرا زم سلام علیکم ا
کم اوٹل تا راغلو پا جیب کیوں ٹکا نشتے او راغلو دا سی اوٹل تا چی بس پگئے دی خیر کی زا گورو با دے خوراشا کنا بچے دے خوراشا خجی سبا خورے دا سی کار بو کی چی او پلیٹ دال براوڑی او یو چلوش پک ڈوڑے براوڑی او خوزر خجی او وقت نشتا او کارون دیر زیاد تی داوالی جی ڈوڑے بس دوے نورے داوالا کا دیر پٹا پٹو ٹل دے بس ہر سو تیاری ہے یا لکا بیرا و بیرا دیکھو راشا جی سر پدے اٹل مو ستن در را پرے ہوتے دے چھے روٹا کے بالکل مزہ نشتا واہ اوے اوے دور خان دا بدماشے ٹول خواتا پتا دا کو پیادی دا سنو دے راولا دا اٹل بدرلا دلے والے کا بھرکشا دا خود شکل نا حرامیان خکاری دا شکل نه چې حرامیان ښکارېده ډوډۍ وخوړه او لاړه او پیسې هم ورنه کړې پلیټونه هم مات کړه او د ماشوم بې عزتي هم وکړه اخر دا دې څوک بچې ما سره دا له کلونو داسې کېږي لګې دا ما دپاره څه نوې خبره نه ده تر کومې چې دا توړۍ او ملګري په دې ښار کې وي دا د دې ښار ډېر لوی بدماش دی په ما بدماشي کوي زه که دا خبره وي نو دنن نه پس به دا بدماشان بیا دې اوټل ته نه راځي او که راغله نه د دوی انجام به ته بیا په خپلو سترګو باندې وګورې د دوی نه به زه زړه قرضه وسولوم ها زړه کو دا خبره ده نو هغه ستا کمره ده او دنن نه پس به دا ټول اوټل هم ته چلی او ته مالک یې مالک خدای دی کاکا ما او تا خو صرف انسانان یو زه خدای به خیر کړي که خیر یې اوس صرف ته د دوی د راتلو انتظار کوه چې دوی بیا په دې هوټل کې بدماشي وکړي رانا تا زه چېرته راوستم زما جانو څه شو یېرېږمه زیبا دلته جانو هره ورځ راځي او که هغه چېرې را نه غلو نو څه چلو شو بیا زما په شربت نصیب بل چا ضرور وایا او که نه تا ته څه ویل رانا بلې زما جانو ما ته چرم نه ملاوېږي بالکل ٹھیک ہے ماں تر آگے پورے زما خور ہوئے تر کمے پورے چستا پا بدن یو سو کالی شڑنگے دو او کلا چستا پا بدن کالی ختم شو نو بیا زما اس تاری تغت مشوا دا تر سوے لالا جب بالکل ٹھیک ہے ماں آغوشا تے انسان نے تے انسانیت پر نمبانے آگا پر نمبا داغے چے دلو کو پوڈر با پارا پل خاندان خوزا پل ایمان با خرد گئے پیسے رو باسا مولا کے پیسے لپرون نمی نشانہ را کرے ٹول اندامو نمی دردو نہ کئے باہر دا پیسے نور ربیا درکم زندہ باد مولا کے زندہ باد دا پلو بٹتے گرم شو زرے قدوے تا بٹ گرم شو او زمانگا جیب گرم شو پوشوے یہ سباکا دا تا چھوکڑا دیر میں خوکڑو ٹول ورمانے گا اتری گا مال تم رب آسانے سر نشوڑے اکبر خان دا اصول لے جواری اگٹھی یا جواری پہلی خود چکل سی نہ تو چار پیاریوں نے شیونی کولے چری دے تو گورو ورتا پیو کس باندے دون زیاد کسان را چمبر دی سد خیال لے عشق زالیما ورزو بیسو تنن وزیم چو پرون پو ورگا لے ورزا پی ورا آلما ورزا
ډیره مهرباني یار پرې کې مهرباني څه خبره ده انسان چې د انسان په کار رانه شي نو هغه انسان پسه ده او دې انسان ته عشق ظالم وي او دا زما یار دلاور دی مونږ دواړه خالص خدای خدمتګاران یو او د روډونو ماستران یو بس کا بس کا دا خوله دې بنده کا خفه کېږه ما یار دې دومره خبرې کوي چې سخې پرېشانه کوي نه یار دا خو ډېر دلچسپ سړی دی یار شکر دی چې تاسو زه وپېژندم مهرباني اجازت راکړه منډې ته ځو په ضروري کار پسې بالکل مونږ له اجازت راکړه باقي که زما د یار تاسو ته څه قسم خدمت هم پکار شي نو زما یار به یا د ټماټرو په منډه کې وي او یا به د ډمو په یره منډه کې وي د خدای په امان خدای په امان ته خیر بیا میلاو شو د خدای په امان رندای کو نظر دینه لگی ته ټیک ورورا ز پرشتیا ورنده ما اسپیتال والو دے دا پارا او وستلم چې زما په دې دنیا کې هیڅوک نشتا ز دې اسره ما لا وارث ما لا وارث د لا وارث خو دې وارث لیونی تا ما ترور وی نو دنن نه بعد ته ځان لا وارث نه غړي بابا دا یو مظلومه ده لا وارث ده او پستر ګړندم ده دا لا دا سین سیوا د دې ایسو کوم نشتا اے پروردگارا زد د پلاری ما خو تر اوسه پر دې لیونی په یو خبره مله ز پوی نشوما لس لس روزه د کور نه غیب وی او اوس د لنده جنیم ځان سره راوستا دا خلک بسوي بابا جی تاسو زما په وجه مروانی گی زبدی زنا لاړ شما نہ لوری نہ نپست زما سکل لوری آو السلام علیکم جانو او پخیر انداز بولا پخیر پخیر الگا دا دلته دې نن څنګه غلطی وکړه راغلی ما ته اطلاع ملو شو چې دلته سړی ګډبر شوی دی نو زکه دلته رالم او یار پرې یار دا واړه ګډبر کوم خپل سنبالو کنه او کچری دا سي غټ ګډبر پیښ شي نو بیا بالا ز تا ته ټلیفون کوما وښې انا ما ته او یار چرته دې خیر دلته کې چه به اس کے دا بھی زمزم اٹھل دے اب بھی زمزم آپ کے نا کہ نا یار دا بھی جائے خمبے کے نا الے کر رہا ہو رکھا نا سبور در کوا سبور چی خانے نا رہا ہو جے خدے رے گھر کا ہمار دیر خو گو لگی تھی تاسو ښکارې چې ته ما ته تلتلې ها ضرور به دې لیدلې ما یا به دې په خور کې لیدلې ما یا به دې په کوټ کې لیدلې ما یا به دې په بلو کې لیدلې ما خو اصل کې زېبه د سواد په خپل تارو دې را سره ولکه د شین خان نه دې مور زار شا پورا محفل دې اوپړه کولو دا پټاخه چې کوم دا د غلام جان دم نو سیدا او ز جدي پښتي دمې سیدا لار می پریخې دا پکا گراوانیم او ستاس غنی پخل کو میرا بانیم تا دا زندگ بچه پلار پنی کٹم دے خوزد شوک نڈم شرے ما او بیادا شیطان چی پدی دنیا جوندے وی نو زخو سو تیر بڑا مان چی خونن سبا مونگ دا کلی تاگ مارغانیو او دا دولت پا آرمانیو دیو خدا سر اخپل تعروف کو جی او زبایر دا اخپل تعروف در باب پا تنگو کما او دا دو پریمار دا ما ماما دے دے خو شرمی دے دے او زید دان سرو شرمولم دے شرمی دے لی دے ماما ندے شرمولے جی دا خودے شرمولے دے تو خودے شرمولے ماما نی شرمولے رباب تکی کرتا تا خجی واقعی جی را تندرے خودے شرمولے دے اس بتاو دا زکارو کو چی دا خپل اسفاب بواخ لی او سید باغا مورچے سنبال گیا شابا تو آیا کرا پتا خوبے اس چلی گی بیا ورزه کنه ترنگ ورکا خود خبر که بلو سے کپی خورے زڑ دی وڑے دی زمانہ خاطرے لگا گل سگدما لتا زار شما پمٹو کی زمرے
ملکه دا شور دا خبری ده
کوم دا څه شروع نه ده خپل کار کوا دې فاتر ته دې اے خواجه نه نه به نه اللہ اکبر ماشاء اللہ سمر خیستا معشوم دے شاء اللہ کما خپل زویلی دیش میں زما خورے تخپل معشوم سو تو دا طول دنیا او گورے زم نن خات زم او خدیر پیسی بگت ہم او بلا بستر استرگوی لاج کن کخیری او تما دا دیشت دا دنیا یعنی گی جلات خان نوم دے دا کہارو دا آتا جلات خان چی دا گمی دائی پلاس کی پیدا شو نو آغا ہم پا آغا سات بڑا شوا او سہر چی میں مور شکلو لی دو نو آغا ہم بڑا شوا او کلا چی پلار زپا غیق کی رو چت کم نو آغا غریبوں دا دی دنیا نا بیٹی کٹا پاس لارو او زو پا دی دنیا کی تن تن ہو یتیم پاس شو نو دے خلکو راتا تا با دے روزینا سپیروے او کلے چیز زوان شوم نو اس دا خلک ماتا دادا ہوئی دا جرمونو بیتا جا بادشاہ ہوئی خدا راتا ہوئی چی تاسو باس گھرائی تو خوز منگا پلار باس نا زدت جا پلار نیم نا ما تا خود دام پتنشتا چی زما پلار سوگو خو پردی دا خبری دهیر منده آغا دم رو چتا کئی کما چی داوی چی زد خپل بلا خانه نا بغیر بلزه نگدیگم خو زما هم دازد ده چی آغا بگدیگی نو پده اوجه که Thank you.
ماشا دا جینے پڑم بھی زل راو تے دا دا مجربا ننم شکی گی ہا چپ شتا میں دا مجربا تلتا نا زمان پوچھ رکی کی دا تا پکلا سو کے ہوئے یرے گا ماں دا زمان دوست فیصلہ دا کرشا सड़ी खूर जड़ गए जरा नवेस तो महफिल के समा इज्जत बचकोलो वाला समा यो ऐसा नोरु का यो लाज बलो का मंगा द्वार बवादू को से बदे खिदमतगारे पशांते सादा कोर पर दूर शल बांधे तो खपल टोल जुन तेर कम ताहद यो पुख्तनी लाज दे दनन न पस ते समा इज्जत है कता ते चा पखिरन उस्तरगो कतल उस्तरगी बतू बासम दादे पुख्तू लाज दे زندہ باد منم دیار
जमा यार बिल्कुल रिश्ते वही जमा यार बता डेरा खुशहाल साथी बोले कि जमा यार पतनम मजबूत थे जमा यार पा आमदनम मजबूत थे और जमा यार पा इंडल मजबूत थे दावा तो हम नन की और पदे साथ पकीगी को डम दे रो चताना का हल दजला खान दनुन नजरेगी ते जमा सारे और ना कामरा के दलाव शोधा बस इन पचपो के मैं जान लाऊंगा मारते यो मौका बना रहा का बॉस कचरे ब्याम जना का मराखलम नो जब पख पलख पलवान पर गोले उलम ओ उस ते सही फैसला होगा चिख पल जंदे पर दाव लगोल उस ताख पल इख्तियार दे जंदे पकार दे और कमरक शर्मी का मुजीबा दवादश पा दहर जन्मी और दहर पीर में दजरा अरमान भी जन डेर जात खुशहाल है चाहे अल्लाह ताला जमीन दजरा अरमानों ना पूरा करा खुशहाल खुजम दे रहे माँ हमरा तस्ता दे मिनी तख पल भी रिश्ता याद अकड़ला विन रिश्ता असू तक याद चल कल चिजामा मोर अपलार मुड़शो मुझे पल त्रोड़ लो एकड़म ताखे यो से यो ताखनो जानो अगर मैं तक पल सकरों न ज्याद का अनो ते खबर चे खबर चरते ही जानो जानो सास अजा डिर खते जनम अब ता सरजम मेलाओ कम सारा तुरुज वे उसको खुशार शाजर सारा दिल रुबावारा यो जल ब्यावारा दरंजो के दखालुना वजमाद जल्दपारा दरंजो के दखालुना वजमाद जल्दपारा दिल रुबावारा यो
زل گورا درنجو کے بخالنا وزمد زد پارا درنجو کے بخالنا وزمد زد پارا بانشی سبل وی غم دانشی سبل وی غم دانشی چذر چودی رکی بانشی سبل وی غم دانشی سبل وی غم دانشی رات کے دب دم دی بند دورایا سرنا سنو دل رو باورا یو زل گاورا درنجو کے دخالنا وزمد زد پارا پس پی مغبان دی خوار دیکھا زدل پو غم شکنو دل رو باورا یو زل گاورا درنجو کے دخالنا وزمد زد پارا درنجو کے دخالنا وزمد زد پارا درنجو کے دخالنا وزمد زد پارا آگا ورس خورانا بچے نن براتر جلات خان پتہ ضرور ہے آگا ورس نم دتا ہوئی لیو آو ننم دتا ویم چھ ماتا دا جلات خان ایت پتہ نشتا بیانن خوب ایستا پلارم خی لار دے ولی بنیوا باسی نم میں جانو دے پریشتہ کے خودستا پلار لگم خودستا پلارانو پلاریم زمانم خان جلات خان دے تا پلٹولو پسی خودست سرگردان اگر زمان دشمنا ولی چی تزما دا بربادے سی موارے زکا با نن نن بزتا وجنبا دا ساتا جانو زمان دا مرگ ارمان بدے کبر زورستے مر مسره دا او ده تاریس خانداش ده او نیسه پتش ده اشتی داری ما ماستا پلاس لوس تاری خزه ایک واده کن ده خزه نده چر تزی مسابره ما یه واده پریده گورا خبکی گم زه خود گندلو غویه ما خوچه چا با مخکم داغی ما او بیا زمان مینه خو ده سوڑی بوتل ده چی او زل دز ناری که نو بیا ایسم نید خنزیر والا استاد تسلی دا پارا دا خیال کافی دے چی دا نمگڑی دنیا دا او دلت دا انسان
ټول ارمانونه نشي پوره کېدی. راچې شو ځو کنه مړه. ما تا ته بې کنه مسافره، ما ته دروازه په رڼا کې خوبونه مخایا، خو تا ما له دوکه راکړه. تا زه په دې نیمګړې دنیا کې یوازې پرېښودم، یوازې پرېښودم. پاسا کله تا ګولې وخوره؟ دا چار وخت دارو دارو دا ته ووایه چې دلته زه چا راوستېیم. ته په سړه باندې زخمي پروت وې او ما راوچت کړې او دلته مې راوستې. خو زه ډېر شکر کوم چې ما له خدای ته چا د خدمت کولو موقع ملاو کړه. په دې دومره لوی کور کې ته یوازې اوسېږې؟ زه په دې کور کې یوازې اوسېږم. دا ولې؟ دا یو ډېره اوږده قصه ده. هغه وخت زه ډېره ماشوم وم، زما تره جلاد خان د جهداد د خاطره زما پلار ووژه. جلادا، اوس ستا د جهداد کې هیڅ حصه هیڅ حق نشته. حق شته؟ شته لالا. بس په دې کاغذونو صرف ستا دستخط پکار دی. مطلب دا چې تما سره بېمانی کې زوس پولیس ته اطلاع ورکوم چې تا دا کاغذات نقلي تیار کړي دي. اصلي څه ته وایي او نقلي څه ته وایي؟ دا خو به دا د مرګ نه پاس پته لګي. دستخط کې که مرګ ته ځان تیارې. نه کوم دستخط. وکه دستخط. نه کوم دستخط. زه دستخط وکه. نه کوم دستخط. نو بیا به زه په خپله دستخط وکم. شوکتا دستا پا بدن دا زخمون دا سدی زما فکر پکو راجا تا زما دا مالک لو دا تا بچکا دا سنگو شده چاو کا تا دی پلار جلات خان او جلو ما تا پتا دا چه دا انسان پا زمیر بدلی دو کی اس وقت نلگی تا بچکا راجا تا بچکا تا بچکا تا بچکا. شوکتا جانم بچیا زوا کی ډیر خراب سړی ما نن نه پسته زما لور او زستا پلار ما وزه تاسو ریس خنشم کوله ولی چې په دې زمانہ کې بغیر پیسو نه سوچا سره خنشی کوله بچي او بیا ستا دشمن یو ډیر دولت من او خطرناک سړی دی. بابا ته چې سره زما غا منم. شاباس بچي تا خو زما زړه خبره وکړه. نن نه پس ستا د عزت حفاظت کول زما کار دی. زه چې څه وایم ته به هغه منې. نو بیا ګوره په تا به د دولت باران وشي باران. Come on.
شه دې مهره بابا په خبرو عمل شروع کړو دې د پاره دولت خو ما سره ډېر دی خو عزت نشته بابا بابا خو په اکسیډنټ کې مر شو او په دې دنیا کې څه یوازې پاتې شوم اوس د خپل انتقام اخیستو دپاره ما ته د یو مضبوطو مټو ضرورت دی خو دا هر څه به څنګه کېږي فله نشي کېدی دې دپاره چې ستا په تندي لیکلي دي چې ته به زما جون مرکرې جوړېږي خبر چې اکبر مونږ ولې هېر کړو اوس زما په زړو اډوکو کې دومره زور نشته چې زه په ګټه باندې دا پوره کورنۍ اوساتم دس وای بابا زه ټیک وایم لورې زه دا ماشوم بچے د زمانې پاسره باندې نشم پرېښودې که دا لوبو سیزنو خرڅوي نو په دې کښې د شرم څه خبره ده بابا مور مې ټیک وای ستا په بازار کښې کیلونې خرڅومه هلو زمزمو ډله شکرن بدل منیر خبرې کوې هلکه د دوو کسانو کاره بلکل تیاره که در روانې وو زما مور ړنده ده خپلو بچو له کیلونې واخله که نه دا تم تی لورې زر کونه وخته کېږي ستا په زړه کښې خو ډوری هم نشته جانو هم واخله دا پیسې واخله بچې په کار به دې راشي ستا دې خبرو ما ډېر لوی اثر وکړو زه به تاسو کره ضرور راځم او ستا د مور د سترګو علاج به م کوم تاسو کور کوم ځای دی په سړا بادی کښې ها اوس زه ځم خدای په امان خدای په امان څه چل دی زویه نن دې ډېر ناوخته کړو مورې ما ته تاسو ښځه مېلاو شوې وه چې هغې ما له پیسې هم را کړې او ستاسو د سترګو د علاج وعده هم را سره وکړه او هغه مونږ کره راضي هم زما بچی ماشومان د خدای ډېر لوی نعمت دی او بیا زما هم دا ارمان دی چې زما ډېر ماشومان وي او زه د هغو سره ټوله ورځ لوبې کوم دا خو نیمګړې دنیا ده الماس دلته د زړه ارمان د چا پوره کېږي او د چا نه پوره کېږي دا خو صرف خدای ته پته ده ها ولې زما خبره درباندې بده لګېده څه یا زما په خبرو باندې ته خفه شولې مانا دا خو څه خبره نه ده الماس د خدای نه پس بیا ته زما سره یې رښتیا Yeah.
ماده دسترګي چکه ان شاء الله ټیک بشي ډاکټر صاحب تاسو دا پیسو بالکل فکر مکوه زه خو بس دا غواړم چې دې جون پته روکه بالکل رڼا خورشي الله دیتا آباد لري زستا دا احسان تر مرګ نشه میرولي دا سوچ مکوه دا ټول د قدرت کار دی ها اوس زما سبا علا رازما چې کلستار سترګونه پټه کولا وشي ها اوس زما زما هم دغه ارمان دی چې زما د سترګو پټه کولا ویږي سر ټول نه مخکې خپل موسم وګورم سار نه پرسته عشق دارم په انتظار ما په اوبو پسې مې لېږلی دی خدای خبر کوی ته کوشیرې که ماسکو ته پسې تللی معلوم لوټ کول دی دی دې خدای ځان غر کړي چې پیښور ته به ټیم ورسو ای تا ما سره وعده کړې وه چې تا ما ځان سره شاته ته بوځې تا په ټرک کې نو په ښایسته موټر کې بوځم پریمانې وې ستا په سترګو مې دې قسم ترجمة
ستاسو پا کلارا کلارا سترگ کلاوے کئی نا ٹولو نمخ کے زبا آغا وقت سترگ کلاوو ما چو زما خور زما مخا مخ پلاڑی سترگ کلاوے کا خوری سترگ کلاوے کا زستا مخا مخ پلاڑی ہم خوری زخو ڈیرہ غریبہ خزائم زتا تا دعا نسیوا اس نشمور کولے سخدہ دیو کی چھ زمادہ جن ہم ستاشی زمادہ جن ہم ستاشی خورے دا خپل زان دا پارا خو ہر سڑے جن تے رہی انسان آگا دے چھ دا بل پکار باندی راشی تا دیو مجبوری خزی پا جن کی داشی رنا راوستا دا تا یو ڈیر لوے کار کرے دے ننز دیر خوش آلے ماں ولی چه زما سالگیره که دلواله ده او پاغ سالگیره که بس تا او زما ده کویدن اعلان کیگی او اعلان با هم واقع خزا کئی ده چا دسترگو چه ما علاج کرده ای کنا تا تسی دراز خونشتا نا گوره خوره ستاخ پا ما بانده مخ که دیره سانو ندی ده تکلیف تس ضرورتو زما خلوص در تکلیف موایا خوری زما سبالا سالگیره دا تو بزرور رازی خوری چرت تا او چرت زا خور هم راتا وی او دا پردو پشان خبریم راتا که تو بزرور رازی لوری الماز دوم را پا خلوص تالا بلن درکلا خوچی انکار ورطا اونکی لارشا هنده زما کاروالا موسم رانلی نمی بزتانا خاپشم خز زما لوری پا خبرو خبرو که مانا دا چه او بو ست اڈو ایر شو چه او بو بیاشی دیرو خلکو تا وینا کول دی خا خدای پا مان بابا خدای خبر چه اکبر خان با چرتا وی زپا یو منٹ کی رازم ہو بس چوکی تا او دلتا چکے رما خیال لے خیرات گوارے جو کہ خیرات گوارے نو بیالالا شالتا پا غٹ گیٹ بانے ادرے گا دلتا سے دی ولی چی اخپل خاون دے الماس سرولی دو نو سوزے دے نو سوزے دے نا الماس تالا نا لجن در کردے دے او تو داغی خوشالو نا مخاڑے لگ سو چکا ستا دا واپس تلو باندے دا الماس پذرا ستیری گی پدے دنیا کی خوشالے کمی او غمونا ڈھیر دی پلوشے احسان مائی روا کم چتا بانی الماس کڑے دے زبادن نا ضرور زما او الماس لبا مبارکی ورکو ما مبارکی ورکو ما مبارکی ورکو ما خوری تا خوڑے نا وقتا کو دول خلق سا پہ انتظارو رازا چکے کٹ کو رازا دمینے پتہ لگے یو طرف تا زمان دا موسن مینہ دا اور بل طرف تا زمان غریبے دعا گانی دی کہ زمان پا مینہ کے سفر کرالو نو دا زمان مجبوری ہو گنا خورے مجبوری دے خوش آلائے پا موقع باندے زرخ پل موسن الماس اور جانو دکوے بنے اعلان کو اعلان کھوڑے
نن زتالا خپل جون نزیات کینتی نخه پتوفه کې درکوم پتوفه خوري دا توفه ماته ډیره قیمتي ده تیس سره به زه د خپل ځانه زیاته مینه کوم زه اوس خپل وشي بیبي ته درخواست کوم چې هغه د خپل آواز په جادو د دې محفل خوشحالۍ دوچندي کړي ماته منظوره ده خو شرط دا دی زه به ګانه وایم او ته به ډانس کوې ماته منظوره ده پتاوی دی خوشحالی آلی خفا مشی لکا گل دا چمن هر وقت تازه شی زب دکا خل همیش در تا دعا کرم لکنور پتا مامی جہان کارشی سالگرہ ساد مبارک شی سالگیرہ ساد مبارک شی دنوی کال نوی رنگنا جون دن دی تیر بخوشا لیشا رام شتا باند غمنا موسیقی
شي خوري تاسکه نن اور تاسو ولې بچکو ما ولې بچکو ما زما د دنیا نه د پکاره نه د پکاره نه د پکاره ترا ته په لوشي خوري چې هغه کم داسې سره ده چې ته په خود کشي کول مجبور کړې خوایې ته دا ظالم نوم چې سره قلم کم او ستا په قدم لري کې بچو رورا دا نیمګړې دنیا ده اوهو ته سالګره په وخت ته کوم خاطر لاړې ډیر ضروری کارو او هغه اوسو تاته پته ده د کومې ښځې را سترګو چې ما علاج کړیو هغې ما ته له ټولو نه خسته توفره کړې ده څه شی وښایه ته او ګوتۍ ده راکته زه چې دنیا رنګامون تنګ را شم زلته را شم اکبره تاسو له کښېنئ زه لږ منډۍ ته ورځم چې کار وکړم منډۍ ته ځې نو زه لاړ شه ځه خو که د سواته سیده لوچې راغلې که نه مونږ وشو وشو زه ورځه په مخه دې تاسو کښېنئ دلته لږ ګپ لګوئ زه به ارېځم چې تاسو لسې یخ جوس راړه ټیک ده که نه هم دقه اراده دا وله ګله خورې زه دا تپوس کوم ستا زما سره دشمني څه ده او تا په ما باندې لاس ولې چت کو زه ورستا ته څه ووایم چې زما تا سره څه دشمني ده خو خپل چې پردي شي نو بیا یو پښتون سړی دا هېچری نشي برداشت کولی ما ته خو اوس هم د واده هغه شپه یاده ده او ځان راته داسې ښکاري لکه چې تازه ډولی نه کوش شوې یو تازه ناوې وي په خپله خوله د خپلو ګناهونو اقرار مه کوه پلوشې زه خو په تا پسې د دنیا ګوټ په ګوټ وګرځېدم ما ته دا پته نه وه چې ته دومره بې وفا یې بې وفا خو څه نه یمه جانو بې وفا خو ته یې ته وبخه نوره مې وبخه ولې چې ستا او د الماس واده اعلان ما کړې وو ما کله چې ستا پلار ستا لاس زما په لاس کښې راکولو نو دا د هغه مجبوري وه او اوس چې زه د الماس سره واده کوم نو دا زما مجبوري ده خو دا راته ووایه چې دا ماشوم څوک دی دا بچې ستا دی ستا زوی ستا زوی زمونږ بچې دی زمونږ بچې یاد که د واده هغه شپه اوس خو دې دا مخ را ښکاره کړه پلوشې چې ستا د مخ د رڼا سره زما دا کور روښانه شي پلوشې ما ته هر څه یاد شو ما ته هر څه یاد شو که تا ته هر څه یاد شول نو بیا زما ووره اکبر خان او بابا زما داسې خیال ساتلی دی لکه خپل سکه رور او پلار غوندې او الماس په ما باندې ډېر لوی احسان دی اکسیډنټ کې زما د سترګو رڼا لاړه ختمه شوه هغې زما علاج کړی دی زه د هغې ډېر احسان منده یم ډېر احسان منده بره روره ما معاف کړه ما معاف کړه یار ما معاف کړه رور چې د روره خفه نه شي ګله نو رورولي به ورته څوک وایي او اکبره جانو استاد جانو استاد خیر خو دی زه در پسې ګرځم او ته دلته یې او یار نن به ما ته څه نه وایې نن زه ډېر زیات خوشحاله یم نن ما ته زما زوی هم او پلوشه هم میلاو شو یار خو یار د افسوس خبره دا ده چې د هغه زیبه څه پته نه لګي خدای خبر چې هغه به چېرته یي ته فکر مه کوه زیبه زه هم په کور کښې ښه په عزت ناسته ده ښه او راځه چې میلاو دې کړم ورسره یار ځئ چې را روان شو که نه سړی هلته مړ پروت و نو وایي خدای دا به اوس څه کل کېږي دا چا جنات خان زیبه وتښتوله جنات خان د جنات خان لاسونه اوس زموږ نه عزت ته را ورسېدو خو جنات خان به رانه نور په دې دنیا کښې ژوندی هېچ چرې نه ګرځي هېڅ چرې د ګتوو نه چرګه ورکوي خو زه به دا اته قسمونه ښایسته جینه ستا د سر صدقه کوم خوشحاله به نه ورکو ولې چې زه په خپلو یتیم تا به زه په خپلو خورم اچا رشته یې ویلې چې مېزرما ټوله زما جمشو جی خان جی د دې خاوند د
پٹک بازار کی ستا بیزتی کریوا زلار شاہ و دادی خون راولا چیزو داغی پا مخی دادی دستا لوبی و کم لوبی اوه شما شمشو سپید و سپی دشمن وی اوز تانا غورت سپی پا ما ادبار و ساتا ورزا شاداب کالونے کے 140 نمبر بنگلہ کے جلال خان اس کا اوبا تو پدے اوبو تندہ مادہ کا او زبا پدے تندہ مادہ کا چپ شاہ بے غیرہ تھا آتا خود سرا پختون لکھائے لکھا خودی کچھ خبر ہوگا دا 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 چاوے لینے چیز پختونے تو خدا شیطان دا نسلیم اور نن بزو تخپل شیطان دا دی کپاروا دا دی عزت سرا گولی ڈنڈکو در کم زیادا پتر سلو بان لاسو چطور سندر تو فکول دے سندر نیم او کرم دتا چپو دے گا گنی دا جبا بدن اپنے کم بوس دا دی خارم شعورا ڈم دا داستا دا دشمن جانو محبوب دا او زما د دشمن جانو محبوبا وګوره شمشو د یو کار نه دوه شوې دواړه د کمال سیزونه دي یو د جانو محبوبا او بله د دلاور عزت اوس به خون راځي چې دیو دواړه په یو ځای ګډېږي ګډه شه څنګه ګډېږم ضروری Thank you.
چونده خوشو چه در آغی چه اوست
پخپل استرگو دخپل عزت بربادیو گوری آو غیرت تم دا خدیر شیطانا او دا غیرت من دو غیرت بے غیرت سرے ہی سرے نیچی خراب ہونے او تا پوکے مور گوا گنی دور پا لمبو کے وہ سوزے گی بہت تماشا گورا تماشا آو دا تماشی سرے تماشا جی جلات خانا جلات خان یا مضبوط خار دے تدا شگو دیوان ندے چطب آئے بیو لتا غور دے آو دا فیراؤن او دا نمروک مندی داوے مکو شیطانا تا سم بینے پر پولیس ات باندی لی کہ تنگ تا دما کور تالا والا کھنو نن بدا تالا داسی سزا در کوما داسی سزا در کوم چرات کن کے نظر میں یاد چاہتی Thank you.
लाहौर यो तरफ का प्लान, इबल तरफ का जान, और कमियन की आजमाए प्रोसेस।